کوم د اریانا تلویزیون ټولو کارکونکو اوریدونکو ته خدای دې وکړي چې اریانا تلویزیون تل خوشاله سوکاله او آباد وي. یو جهان مننه کوو د اریانا تلویزیون څخه د کارکونکو را چې موږ ته ژوندۍ بڼه باندې لوبې خپروي او د افغانستان د بریا په هیله تل دې وي افغانستان. سلامونه او نیکی هیلی می اومنه ایمال جانه تا ته سلام او دی اریانیا ټولو لیدونکو ته سلامونه ډالۍ کوم. زه جمیل بارکزی یم، فعلاً په ایران کې ژوند کوم او اریانا تلویزیون څخه ډیره مننه کوم چې د نړیوال جامې نشر کړی او په ډیر لوړ کیفیت او موږ د لوبو څخه خوند اخلو او افغانستان ته هم ښه چانس غواړم. ایمال جانه بالخصوص تا نه هم ډیره مننه چې زحمت باسي او تا د همکارانو هم ډیره مننه چې زحمت باسي او دغه لوبې نشروي. یو جان مننه. راسره وړکی ورور مې مزمل جان هم تاسو سلامونه ډالۍ کوي او امین جان هم تاسو سلامونه ډالۍ کوي. او افغانستان زنده باد. افغانستان زنده باد. خدای پامان. سلامونه نیک هیلي ښه احترامات مې قبول کوي د اریانا ټلویزیون ټول کارکوونکو په ځانګړي ډول شیرزاد څخه ډیره مننه کوو چې موږ ته د 2022 T20 ورلد کپ په ښه کوالټي سره مشروي. ژوندی دې افغانستان زنده باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. موږ ډېر ډېر خوشحالي د اریانا ټلویزیون څخه او ډېره خاصه مننه د ایمال شهزاد څخه کوو چې د نړیوال جام ټولې لوبې موږ ته په ژوندۍ او قانوني بڼه نشروي. راتلونکې لوبه افغانستان د سریلانکا سره، نو انشاءالله دا لوبه افغانستان ګټي د افغانستان د بریا په هیله. بیا هم ډیره ډیره مننه د ایمال شهزاد څخه. السلام علیکم ایمال شهزاد صاحب، تا ته او تم ملګرو ټول همکاران ته زړه له تله سلامونه وایم. موږ ډیر خوش دی اریانا ټلویزیون د لوبې ژوندۍ بڼه ګورو. سلامونه نیکی له احترامات. موږ دغه ملګري د هلمند ولایت څخه ستاسو اریانا ټلویزیون تعقیبوو او ستاسو څخه نړۍ نړۍ مننه کوو چې دا بچیانې په ژوندۍ بڼه خپروي او د افغانستان د لا بریا په هیله باندې زنده باد افغانستان ټولو وایست چې زنده باد افغانستان. زه عبدالمالک نورستان څخه ټول اریانا ټلویزیون کارکوونکو د ټولو ته زما سلامونه دې ورسیږي. ډیره مننه کوم شیرزاد صاحب، تا نه مننه کوم او کارکونکو نام د افغانستان کرکټ موږ ته ژوندۍ بڼه نشرایي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. د اریانا تلویزیون څخه ډیره ډیره مننه کوو چې د 2022 نړیوال جام ورلد کپ سیالۍ سپانسرشپ یې په غاړه اخیستی دی. افغانستان زنده باد. اریانا تلویزیون زنده باد. سلامونه شهزاد صاحب، تا ته د اریانا کارکونکو ته موږ د اریانا نه ډیره مننه کوو چې دغه لوبې موږ ته په ژوندۍ برخه نشوي. احترامات. شهزاد صاحب ته سلام. د اریانا ټلویزیون ټول کارکونکو ته سلام. مننه کوو د اریانا ټلویزیون د مشرتابه څخه چې موږ ته د نړیوال جام لوبې په ژوندۍ بڼه نشروي. مننه کوو.